ها ملګری دا زموږ سره بل میسینګ پرسن ول دی دا نه به تاسو کو چې دا څوک دی او شوټ لا بلا څه شو دی دا کوم کسب شو نه اس کی بلا بلا بند دا هوا تکاله و شو چې بل نه دا اس پاتې من ته نه بچی چې کوم دی غریبانا نه کو سر نه لونه پرې مو ستنه دا دی مطلب کړی نو ته دی لا اس پاتې بس پاتې نه پوي ونه سه ګنا کړو ونه سه خطا کړو همدې سیستم باندې زمونږ د زیر مومن دي چې څنګه څه کړه نه غیر نه اوس په دې د هیڅ پاتې نه دی دا په تاسو ته دا چې غیر کړی چې موږ ماشته دا کوم ځای نه غیر کړی نه موږ ډېر تاریخونه وژنو اسلام آباد کې نو ایم ای تقریبا چې منل دي ایم ای والا دا رښت کړی دا خو یې ستنه کړم ته او څه په تاسو ته چې څه ګنا یو یا څه کار سي څه نه وایي بس خو موږ نه وایي چې نه نه کړی تاسو ورونګه بچی دې دا څه پاتې کاری سے کہو رہے سب کار دبد ترونو کار کو ماربل ماربل کا کھانے مارانے دا کار تو وہ والا تھا جو کا ساتھ دے رہا تھا بچان سن رہا دیو بچے سن رہا دیو شپگ زامن دی بس کون بتا لی مون کو لو چدا ورک شو کو لو تعلیم نہ کرے بڑی اگا بس سے کشتا کیش ڈالر سب دے بل سوکھتا کور کے ترے دے اس چے خرچہ خرچہ برداشت کی اس ولا ترم سو وقت پورے خرچہ برداشت کو طول عمر خو غم نشی برداشت کولیش په ګو کا د ډیر ټیم دی بس وخت پورې برداشت کو بس هغه نه بعد هغه نه شو برداشت بای جان د نور خو کین نور خو کین رټ مچ شو تاسو ملک ملاقات ور سره شو چې کوم وخت نه غیب شو دی هغه وخت نه تر اوسه کوم ملاقات شو نه نه ملاقات نه دی شو هیڅ پاتې نه لري چې کوم ځای کې یو کوم ملاقات هیڅ پاتې نه او تا پاتې شته چې باندې او د دې تاریخونو کوم چې لولې دی هغه وای منی دی ایم ای نور لگا من ایم ای پر پلا منی چې دا مو چا کړی او اسلام آباد کی تاریخونه مور سره کړی نو وای کی منه ولا کس دې طرف